د خنداګانو په بدل کې چې جړه واخلي خنداګانو په بدل کې چې جړه واخلي درد به خامخا په سر باندې دنیا واخلي خلکو قتل ورتا یو کس ځان په سپېړو واهو خلکو قتل ورتا یو کس ځان په سپېړو واهو دلته به هم لا څوک نامه د پاک الله واخلي خلکو قتل ورته یو کس ځان په سفیړو وهو دلته به هم لا څوک نامه د پاک الله واخلي د مایوسۍ په آخري حد کې داسې ویل یا د رب تا واخلي او یا خو د رب ما واخلي او د دغه ذوق اندازه به سړی څنګه کوي د دغه ذوق اندازه به سړی څنګه کوي لکه یو ښکله د غوږ په خوا کې سا واخلي بیا وای ته د دغه ذوق اندازه به سړی څنګه کوي لکه یو ښکله د غوږ په خوا کې سا واخلي سمی خیری شي سم په غرونو باندې سر کې سړی سمی خیری شي سم په غرونو باندې سر کې سړی څوک چې د یار د نرمو شونډو نه دعا واخلي ما به هغه ځان ته نږدې کړي خو دا داسې به وي ما به هغه ځان ته نږدې کړي خو دا داسې به وي لکه فرعون چې خپله غېږه کې موسی واخلي ما به هغه ځان ته نږدې کړي خو دا داسې به وي لکه فرعون چې خپله غېږه کې موسی واخلي زما تیارې تیارې ژوندون ته دې راپېښو کړي دا شعر واوره زما تیارې تیارې ژوندون ته دې راپېښو کړي چې خپل تیارې تیارې ژوندون له تېرڼا واخلي پوه شوې زما تیارې تیارې ژوندون ته دې راپېښو کړي چې خپل تیارې تیارې ژوندون له تېرڼا واخلي چېرته پوهېږي چې تا ته وګورم نو اوس راته ښکارېږي داسې دا مو واوره چې تا ته ګورم نو اوس راته ښکارېږي داسې لکه په غلا کې غل ایسه خپله په غلا واخلي چې تا ته ګورم نو اوس راته ښکارېږي داسې لکه په غلا کې غل ایسه خپله په غلا واخلي منصوره ما خو په دې تمه دوکانونه جوړ کړو که چېرته راشي هغه په کې سودا واخلي ډېر ښه دی یاره ډېر ښه شعر که نه سړي له ویلی نه خو سړی په مخکې پوهېږي چې دا قصې درمان خان نه بس ترنم راته وکړه ترنم خو سره کولای نشم خزه بیا یو غزل وایه بس غزل لرته وایم واخ کافي وخت یې خو هیڅ مساله نشته را غزل هیڅ مو وایه خو ته مونږ ته سوي غراته وایې اوري دا خو زور سری مېری دی ګور ځنګل د انتظار دی سری مېری دی ګور ځنګل د انتظار دی دغه مینه دغه ژوند دی انتظار دغه یار دی دغه یار سری مېری دی ګور ځنګل د انتظار دی دغه مینه دغه ژوند دی دغه یار دی د وزر په پرواز به سونی شي د وزر په پرواز به سونی شي کائنات لیدل د روح د پرواز کار دی زه پیژنم ما پیژن یو څوک دی ګناهګار دی خو سبل شان ګناهګار دی هیڅ تنقید پښلیدلې ګریوان نشي چې مین دی خو بس دغه سنگار دی او ځکه هر رنګ کې ورځم نو ورځم با ستا به خپل وي زما خپل پروردګار دی مینه څه ده خو یو فیر راته ویل چې سرې لمبې کې د خو رنګ یې د ګلزار دی لرې تک ته مې زړه کېږي یو څوک غواړم مرګرتیا کې مې مرګی راله پکار دی ما هغې ته آزار کړی هغه غر کا ما هغې ته آزار کړی هغه غر کا لکه ما ته چې هغې کړی آزار دی ته د کوم کر به راتېرې چې زنګېږي ته د کوم کر به راتېرې چې زنګېږي لکه تا هم د چا کړی انتظار دی ته د کوم کر به راتېرې چې زنګېږي لکه تا هم د چا کړی انتظار دی لکه زه پتا ادبار وکړم څنګه لکه زه پتا ادبار وکړم څنګه لکه ستا ولې په ما باندې ادبار دی زړه مې مات دی زړه مې خوږ دی ورته ګورم زړه مې مات دی زړه مې خوږ دی ورته ګورم دا جامې دا یې صادر دا یې پیزار دی دا سړی مې په نشه لیدلی نه دی خو چې ولې دا سړی خمار خمار دی زما ژبه هم ودرېږي هم چلیږي زما ژبه هم ودرېږي هم چلیږي یو یار کلي کې لرم بل مې د ښار دی او دلته بل څوک هم زما په شان مین دی
دلته بل څوک هم زما په شان مین دی، دلته بل هم څوک زما په شان اوزګار دی. د مین سره جرګه کې شهیدګي ده، مړور شی په منصور زی موار دی. مننه، ډیر خوند وکړه یار، ډیر ښه مات یم چې مات یم نه څه شو مات یم چې مات یم نه څه شو ما مات یم میرات یم نه څه شو ګوره بزرګان مې راګیر کړی دي ګوره بزرګان مې راګیر کړی دي زه د قینان قات یم نه څه شو ګوره بزرګان مې راګیر کړی دي زه د قینان قات یم نه څه شو ما هر څومره کشتون مې په کعبه کې دی هر څومره کشتون مې په کعبه کې دی لات یم منات یم نه څه شو زه د چا حالاتو ته کتې نشم زه د چا حالات یم نه څه شوم تریخ یم داسې تریخ لکه چې زهر وي خوږ لکه د شات یم نه څه شوم بې له تانه هر ښایست نیمګړی دی هر څوک د سوات یم نه څه شوم بې له تانه هر ښایست نیمګړی دی هر څوک د سوات یم نه څه شوم نه مندر ته ځمه نه مې زړه غواړي پاتې د جومات یم نه څه شوم زه د چا د ټول عبادت نه ومه استاد تشرکات شو منس وا ډیر خوشاله یارا هاي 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 سپیل له شو ما واست په کار رات له شو ما هاي هاي او ته بچرته چې زه درنه لګې شم زه د ځینو خلکو مرګ ته تیار نه یم زه د ځینو خلکو مرګ ته تیار نه یم زه کروغ یم خو زه به لیونی شم زه د خپلې بې وسۍ اخرې حد کې او زه د خپلې بې وسۍ اخرې حد کې نو شکر لاس لرم په زړه یې خودی شم زما رب د دنیا سره څه داسې نه مې پېژنې او نه یې پېژندی شم ته ناکام شوې که مخ دې رانه پټ کو ته ناکام شوې که مخ دې رانه پټ کو زه دې وسو په خوبونو کې لیدی شم د رقیب غوندې به نه یمه که بد شم د رقیب غوندې به نه یمه که بد شم او زه ازغی به راوباسم که ازغی شم مننه او زه د عشق د ناکامیو دود ته وړم زه د عشق د ناکامیو دود ته وړم او ستا په تشه اشاره راستنېدی شم او زه د عشق د ناکامیو دود ته وړم ستا په تشه اشاره راستنېدی شم نو یو منصور زه به هم د یار په کار شم یو منصور زه به هم داسې یو شی شم